اصل خبره او د سکون کله پاره دا چې په شخص سره او د سماتي بلکې په هغه واجب ده چې او د سماتي پاره یقین ولري کو د دې یقین او چې دی به او د سدي نو لمانځه څخه دی ووزی او د سدي وکړي او دا او د سماتون کې دادي لا دولار څخه د وړو یا غټو بولو یا باد وغیرہ خارجیدل د وړو یا غټو بولو پرته لدی دولار څخه خارجیدل د عقل زایل کېدل کو په بشپړ توګه وی لکلی ونتوب او کو په یو سبب سره د عقل پټول دی وزنګړی موډل لپاره وی لکه خوب به هوښ کېدل یا نشه کېدل او داسې نور هغه خوب او د سماتې وی چې جوړ وی او شعور یې ور سره لمنځه یوړل شي څوک چې جماعت یا بل ځای کې جوړ وی دشي نو او د تکرارول پر واجب دی کو ولاړ یو کو ناس وی او کو تکي وهل وی خو کو جوړ خوب نوی لکه پرکالای چې د شعور لا لاسور کول سبب نشي نو د او د تکرارول پر لازم ندی دا د هغه معتبر او احادیث العمل ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره روایت دي چې پورتنی تفصیل ته اشاره کوي دا اوغه خوړل هم د اودس ماتونکو څخه دي د وجه د حدیث د جابر بن سمورا رضی الله عنه نه چې یو تن د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پوښتنه وکړي آیا موږ د اوغه خوړلو لوجه اودس وکړو هغه فرمایل هو